السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. زي ما عمران سهرة وذاتين كروانية مغوبلة غوبلة ستوى إذا كنت هذا مونغ لبوختو لرواياته هذا مونغ دا كلتري وأهم يسدى لو لور غوبل دا قسم نور دا سدير شدونة دي وغوز دير زياد شاعتا فاتش وذا كنت هذا مونغ نخبر ثقافت باتي دي نو زمونږ سره اوسئ او نن درته غوبل خیمه انجوای کوئ را سره. نو دا ګیډي دی دا اوس مونږ راغونډو او درمن ته به وړو. د ګیډو د راغونډولو نه پس په دې باندې دا ټریکټر ګرځي چې د دې نه دانې بریږي. نو د ټریکټر د چروړېدو نه پس د دې نه چې کومه دغه تفروړه وي دغه پروړه د دې نه ووته او دا اوس شولې پاتې شوې دا چې کومې ښکارېږي. نو دا به اوس مونږ یو ځای ته راغونډو د دې نه به بیا یوه رشه جوړېږي. دا ویډیو زما یو ملګری دی پېښور کې په هاسټل کې پاتې کېږي د هغه په وینا باندې جوړوم. نو ما وي دغه نور ملګري به یې راسره هم انجوای کړي. نو مخکې راسره اوسئ دغه پوره چې کوم نغرې دغه درته ښایمه. نو دا مو اوس راغونډې کړې دا به مونږه رشې ته جوړو دا به چاپېره ټولې راغونډو. نو دا زموږ سره اوسئ دا ټول در سه درته ښایم. نو دا کس زموږ سره غوبل ده راغلی لکه ته ناستې لغلی که غوبل ده نو دا اوس بچت چې کوم بات کوي دا د دې لپاره کوي چې سیلۍ چې دا ګنمن مکمل ویسي او پاکه شولې پاتې شي مونږ ته.